السلام علیکم. امید لرم تاسو ټول به ښه. نننۍ ویډیو کې موږ خبره کوو چې موږ د خپل یوټیوب چینل لپاره یو شارټ غوندې کې لینک څنګه جوړو. څنګه چې تاسو په سکرین باندې ښکاري چې زه چېرته هم ټایپ کړم په یو ځای کې ټایپ کړم په کیبورډ کې youtube.com/c/ملک عثمان 1 ډایرکټ زما چینل نه کولاو شي. ما ته هېڅ ضرورت نه د کاپي او د پیسټ کولو. دې ته وایي کسټم لینک، یو شارټ غوندې لینک. نو دا لینک مونږ څنګه جوړو، د دې ریکوایرمنټس څه دي، پوره ډیټیل در سره په دې ویډیو کې شریک کوم بالکل پریکټیکلی. نو چینل باندې تاسو څنګه چې تاسو ته ما ویلي چې زه اوس ټوټل ویډیوز په پښتو کې کوم. زما د چینل هره ویډیو اوس په پښتو کې، نو په دې وجه زما د چینل چې کوم آډینس دي اردو والا راړه زما چینل لږ ډیټ کېږي. نو خیر هېڅ خبره نه ده، ما تاسو سپورټ وکړه، څه سپورټ زما سره وي تاسو زما لپاره پوره یې. نو دې وجه دا ویډیو لایک کوئ او زما موټیویشن لپاره یو کمنټ هم کوئ. زه به انشاءالله په کومه ټایپ کې تاسو ویډیو پکاري زه به جوړوم، ما ته کمنټ کولی شي. ټول نه مخکې موږ خبره کوو چې موږ د یوټیوب چینل لپاره یو شارټ غوندې لینک څنګه جوړوو. دا به تاسو خپل موبایل کې، دا ما موبایل اوپن کړی په لیپټاپ باندې بالکل کار نه کوم. دا بالکل ما اوپن کو کروم به اوپن کړئ. دې نه مخکې یو سیټنګ تاسو ته وایم چې کله تاسو په دې کروم کې ځان خپل یوټیوب سټوډیو اوپن کوئ او تاسو سره ډایرکټ دا ځي د موبایل کومه دی د موبایل یوټیوب سټوډیو څخه کولاوي، نو تاسو به دې لپاره کومه سیټنګ کوئ، ډایرکټ دلته به راشئ. د خپل یوټیوب سټوډیو چې دا به لانګ پریس کوئ. داسې لانګ پریس کوئ، دلته به راشئ د اپلیکیشن کومه ډیټیل چې دا به کلیک کوئ. دلته به راشئ، دلته به آپشن اوپن بای ډیفالټ دا به ووهئ. دلته کې به کلیک کړئ اوپن سپورټ لینکس. دلته ګورئ دا به په دې کې وي allow app to open supported links. دا به دلته کې داسې کلیک کړئ don't allow app to open links. نو ډایرکټ به تاسو ته کروم نه دې ته نه ریډایرکټ کوي. سیټه اوس به راځو مخکې خپل پروسس ته. اوپن به کړو نه مخکې کروم. نو که تاسو سره لیپټاپ پی سي نه زما سره شته نو بیا تاسو دا میتھډ یوز کولی شئ. دا کوم چې ته ما وښودو دا کوئ تاسو. دلته به تاسو ډایرکټ ولیکئ، دلته به راشئ، دلته به تاسو ولیکئ youtube.com. په دې میتھډ کې چې زیاتره خلک پوهېږي مخکې نه او youtube.com ما ولیکو، مطلب دلته ستا چینل چې کوم وي هغه به ستا سره اوپن شي، کولاو به درته شي ټوټل. په دې مطلب ته داسې پیج وي لکه مطلب څنګه یو پیج په کمپیوټر لیپټاپ کې کولاوي هغه پیج سره دلته کولاو شي. نو ګورئ اوس دلته کې دا چې کومه دی زما سره دا چینل دلته کې تاسو ښکاري دا اوپن شو. دلته تاسو کتی شئ، زه دلته کې لږ زوم ان کوم تاسو ته به اوس دا لږ ښه په اسانه سره ډیټیل دی سره یو فاینډ زه ښه په لاره په مزه سره ویم. نو مطلب ډېر ایزي میتھډ دی، په دې نه بور کېږئ، ښه په اسانه درته یو سټیپ کلیر کوم. ویډیو پوره وګورئ. چې دلته کې چینل دی آیکان ته تاسو وګورئ. دلته کې زما سره چینل آیکان راشي، تاسو دلته راکتی شئ. بل دلته تاسو ګورئ چینل لګانې که دلته راشئ تاسو بل جیمیل اوپن تاسو دې نه چینج کولی هم شئ. دلته دا ټولز به تاسو سره اوپن شي. دلته کې دلته تاسو څه وکړئ، دلته به ساده کلیک وکړئ جسټ کریټر سټوډیو. اوس دلته کریټر سټوډیو به زما سره کولاو شي. دا به زما سره هغه سټوډیو کولاو شي کومه چې زما سره په کمپیوټر لیپټاپ کې کولاوي، کومه چې د موبایل سټوډیو ده دا نه. دا زما سره پروفیشنل سټوډیو کولاو شي کمپیوټر لیپټاپ والا. زه موبایل داسې روټیټ کوم چې تاسو تاره څخه پوره غټ ښکاري پول. نو دا ما سره روټیټ کو. دلته څه کتی شي، دا ما سره دا چینل اوپن شو. دی چینل پوره ډیټیل ته ښیم. سیټه دا چینل دی زما سره. اوس په دې کې زه کسټم شارټ لینک جوړم. ګور دې لینک ته وګورئ، دا څونه غټ لینک دی، مکمل یو غټ لینک دی. دا به یو شارټ غوندې لینک راشي، په هغه کې به د چینل لینک وي، چېرته هم پیسټ کوئ هغه لینک څه جوړېږي. ها د چینل نوم دی سالو باشا وائی ټي ګیمنګ چینل دی. دې لپاره شارټ لینک جوړم. دلته بلاندې تاسو راشئ، دلته وګورئ یو بټن به تاسو میلاو شي دې کې کسټمایزیشن په نوم باندې. لږ زومینګ کوم چې ته ښکاره شي صفحه. دلته کې وګورئ دا یو بټن ده، دا میجیک ټول غوندې بټن ده. ګورئ کسټمایزیشن دا به تاسو ډایرکټ کلیک کوئ. سیټ په دې موبایل کې ما اوپن کړل، لیپټاپ دغه نه دی بالکل ساده جسټ نه. تاسو به دا کسټمایزیشن بټن کلیک کوئ. ها کسټمایزیشن بټن تاسو دلته کلیک کړئ، تاسو سره به دا سیټینګ چې کومه ده تاسو به دا اوپن شي. بیا ګورئ دا پیج ما سره اوپن شوی. تاسو کتی شئ، دلته کې ما 3 آپشن دي. ګورئ لی آؤټ دی، برینډینګ دی، بیسک انفو. زه بلته راشم د بیسک انفو به کلیک کوم په دې موبایل کې. اوس بلته لږ لاندې راشم، دلته څه کتی شئ ګوره سالو باشا وائی ټي. اوس لاندې به زه راشم د ویډیو ته، لاندې به راشم. دلته تاسو یو آپشن کتی شئ، تاسو ګورئ چینل URL سیټه. نو دا ګورئ دلته کې ګورئ چینل URL لیکلی او دلته کې لاندې به زه راشم، دا ګورئ زما چینل URL دی. نو زه به دلته کې شارټ لینک دې جوړوم. نو شارټ لینک چې زه جوړوم اوس په دلته کې تاسو راشئ، دلته به کلیک وکړم سیټ ا کسټم URL فار یوټیوب چینل. دا به زه ډایرکټ کلیک کوم. ها اوس ګورئ دې ما ته شارټ لینک راغی. وګورئ اوس کتی شئ دا www ډاټ نه علاوه youtube.com/c/سالو باشا وائی ټي. دا لینک چې اوس چېرته کې دا ور کاپي کوئ د یوټیوب نه والا
شرط هم ټایپ کوي چې youtube.com/c/salubasha.it دا به د چینل لینک شو دا بل طرح کولاویږي دا لینک ختم شو دی دا کوم غټ لینک چې دا ګډ وډ دا ختم شو د پروفیشنل لینک او بالکل فری دا جوړیږي یو تاسو نه څه چارج دین نه غواړي خاصه به تاسو کلیک وکړئ مارک ساده بدل کوئ پبلش به کوي تاسو ګورئ تاسو ته وایي چې دا لینک تاسو ریډي دی تاسو غواړئ سیټ دا به تاسو کنفرم کوئ وګورئ دا لینک جوړ شو youtube.com/c/salubasha.it کله به کله کنفرم کلیک کوم کنفرم چې کله کلیک وګورئ تاسو دا لینک چې کوم دی دا لینک جوړ شو د چینل ته مسوجت کوم دا کوم ګډوډ لینک چې وي دا به اوس دی ختم شي او دا salubasha.it دا یو کچ لینک چې دی دا اوس دی اپډیټ شو دا دی چینل یو ریکورډ هم دی لینک جوړ شو سیټ نو په دې طریقه سره تاسو د چینل لپاره کسٹم لینک جوړول شي خیر تاسو در مطلب دا تاسو ټرای کوم هم دا لینک ته چې کوم هم چې مطلب دا اوس ورک کوي او کنه کوي ګور دا دې لینک ته دا ما کاپی کو دلته پیسټ کوم کو دا ملته ساده پیسټ کو دا خو لینک اوس ګورم چې دې چینل اوپن کیو کنه دا ګورئ youtube.com/salubasha.it اوس دا ګوره دیو دا لینک شو هغه لینک چې کوم هغه بالکل ختم شو دی چینل اوپن شو ګوره که څه چاته اوس مینولی ټایپ کوم بغیر د لینک پیسټ کول نه چرته کوم ټایپ کوم کنه اوس دا ولیکم چې ګوره youtube.com/c/salubasha.it دا اوس ما ټایپ کو کنه دلته کې تاسو ځکه تاسو دا سرچ کوم ساری سیټ لګ لوډینګ سٹارټ ته ما چې څنګه ګور دا ټایپ کو ګوره salubasha.it ډایرکټ ماته چینل اوپن شو دا کوس په میسنجر باندې چې ټایپ کوي واتس اپ ټایپ کوي صرف دا ټایپ کوي youtube.com/c/salubasha.it نو دا اوس دی چینل لینک شو دا ځان اوپن کی یو کسٹم یو پروفیشنل لینک وي تاسو پاره کې کوئی څه چینل یو پروفیشنل کوي یو مزار بیسټ لینک وي دا نو نه ټوټل دا اورډر په ډیټیل سره بس لوستلو می تا ویلا دا ایزی طریقه را دا لینک تاسو جوړ کړئ بالکل پری جوړیږي خو دې ریکوایرمنٹ دا دی چې تاسو چینل باندې 100+ سبسکرایبر وي او په یوټیوب چینل باندې چې کوم وي کور فوټو لګېدلې وي دا دې ریکوایرمنٹ دی بس جس دا نو امید لرم تاسو ویډیو زما خوښ شوی ده نه نو ویډیو لایک کی ضروری او یو کمنټ هم وکړئ زما موټیویشن لپاره او ان شاء الله ملاقات به کیږي په نیکسټ ویډیو کې د خپل ځان خیال ساتئ الله حافظ